خدا د دوی یو شفقت دی په خپلو شاګردانو باندې خپلو ملګرو باندې دو د هغو خیال کوي د هغوی تپوس کوي ما نه یې تپوس وکړه چې څه کال ته چې ختم کوې کله کوې څه اراده دی ده ما یې چې انشاءالله سبا زموږ اراده ده جمعه چې تاسو وکړئ بیا به انشاءالله راځئ ختم به زموږ بهرحال دا وخت دا زندگی دا د لږو ورځو ده په دې باندې دوکه خوړل نه دي پکار کوم آیاتونه چې ما لوستي دي په دې آیاتونو کې الله رب العزت موږ تاسو ته دې درس د قرآن کې یو مضمون په قرآن کریم کې تاسو اورېدی دی تزهید من الدنیا ترغیب الی الاخره دنیا نه بې رغبتي دنیا سره مینه مه کوه دنیا له زړه کې ځای مه ورکوه او ترغیب الی الاخره سمانه ته چې کوم هغه همیشه زندګۍ له روانې هغه همیشه ژوند چې هغه اوږد ژوند دی د هغې دپاره تیاری وکړه د آیت کریمه چې ما لوستی دی دې کې هم دا مضمون دی یا ایها الناسو یا ایها الناسو اے خلقو عزتمند قرآن ډیر خوږ کتاب دی ډیر خوږ کتاب دی اولی به خوږ نه وي چې امام الانبیاء محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل شاگرد عبدالله ابن مسعود ته وی رضی الله تعالی عنہ او زما ملګریا او زما شاگردا ته قرآن وللا چې زه واورم عبدالله ابن مسعود وی دا الله رسوله پتا نازل شوی دی نو زه څنګه وللم رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وی عبدالله ابن مسعودا ته قرآن وللا مال ډېر خوند درکوي مزه درکوي چې زه قرآن واورم چې زه قرآن واورم ته ووایه زه واورم ته تلاوت وکړه زه واورم قرآن ډېر د خوند کتاب دی ملګرو چې د قرآن درس اختتام شي نو بیا اندازه لګي د دې ورځو بیا پته لګي ښه او دا خو کال کې یو محفلي که نه دا خو کال کې یو محفل دی که نه ډېر خلق داسې وو په دې جماعت کې په دې صف کې هغو قرآن ته ناسو نن هغو نشته هغو الله تعالی شوي دي دا اوس چې کوم ناست دي دا هم راتلونکي رمضان کې معلومه نه ده چې دې کې به څوک موجود وي او څوک به نه وي هغو بې وفا زندګي ده بختور خو هغه دی چې هغه ځان له څه وکړل قرآن یې زده که قرآن ته کېناست د الله کتاب ته کېناست اللہ فرمائے یا ایوہ الناسو اے خلقو قرآن خطاب تا سوچو کا گورا عام خبر کئی اے خلقو مشران یہ کہ کشران یہ نوجوانان یہ کہ زنان یہ کہ سڑی یہ اللہ میں ربانوی یا ایوہ الناسو اے خلقو اللہ اکبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ بداوا کلا کلا با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا بیان طرز بدل کو کلا با نبی علیہ السلام دا خطاب طرز بدل کو نوجوانانو تب متوجہ شو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با الفاظ بدلوی یا معاشر الشباب او د ځوانانو ټولګیا او نوجوانانو ځوانانو خبره ته غوږ کېږدئ ځکه نوجواني دا ځواني د الله د طرف نه یو امانت دی در سره د لږو ورځو دی خپل په ځوانۍ فخر مه کوه خپل په غرور فخر مه کوه دا د لږو ورځو امانت دی بهرحال اللہ فرمائی یا ایوہ الناسو اے خلقو ان وعد اللہ حقون دا اللہ وعد رشتیا دا ہاں جی دا اللہ وعد رشتیا دا سنگ وعد دا اللہ مرگ حق دے خام خبا مڑ کیگو دیر دنیا دا دنیا نلالل منگرو صد کرل ان وعد اللہ یقن دا اللہ وعد رشتیا دا اللہ فرمائے کل من علیہا
فان سمرا چی بدی مقدس مکہ دا ساول دی اگو بنی فنا رازی فنا او جناب بلزے کے قرآن ہوئی کل نفس ذائقت الموت ہر یو نفس کن کے دا مرگ دے ان وعد اللہ حقون دا اللہ وعد رشتیا دا مرگ یقینی دے مر حق دے دیر مسلمانان اگا منگ مرگ تاوالا کرل خاورو تاوالا کرل زمونگم دا انجام با زمونگم دائی منگ بام دا خاور لزو اللہ اکبر دا اللہ وعد حق دا فلا تغرنکم الحیات الدنیا او دوکن کی تاسو لرا جند دنیا دوکن کی تاسو لرا جند دنیا زکتی دنیا دیر دوکا کڑیو اگو دو دنیا نلالل اگا دنیا نن باقی دا اگو دنیا کی نشتے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر یو قبر بانے لپاس سال فاز لکلیو تخت لگے دلے دا بورڈ لگے دلے دے لاری بنی روان انسان آگا قبر تا گوری آگا تختی تا گوری پاگی سا الفاظ لکلیو قیمتی الفاظ لکلیو دا سونے لکلو لائق الفاظ لکلیو سی لکلیو یا صاحبی لا تغترر بتنعم فإن العمر ينفد والنعم يزول او ملگریا لاری بنی روانی او دی گٹی تل پاسو گورا سلک پدی بنی دے یا صاحبی اے زما ملگریا لا تغترر دوکا نشی دوکا نخری بتنعمین دا دنیا پا نعمتنو بانی دا دنیا پا مزو بانی دا دنیا پا خندنو باندی دوکا نشی ولی فإن العمر ينفدو والنعم یزولو عمر دا ختمی دو والدے نعمت دا زائلہ کی دو والدے او بیاوی اذا حملت اذا القبور جنازتا فعلم بأنك بعدها محمولو کل چتا یو مڑے ولید آگا کٹ دی ولید چی نور مسلمانانو آگا کٹو چت کڑے دے او مقبری لے بیا او خاور لے والکی فعلم پتی پوشا دسڑ کی دن دا خبر کی دا بأنك بعدها محمولو سباستا لمبر دے نن بل پوگو بنی روان دے سباب بتاو اگو بنی بھی قبر تب دیا والا کئی اللہ اکبر جنازہ دا جنازہ روانا دا یو کس تپوس کئی دا جنازہ دا چا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابی دے ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگو یو تپوس کون کیا دا تپوس مکوا چی دا جنازہ دا چا دا بلکہ دا واورا چی انت حازا انت حازا انت حازا او دا جنازہ استادا دا جنازہ استادا دا جنازہ استادا دا مویا چی دا جنازہ دا چا دا اللہ اکبر یو عالمو ساری مال بچی جنازہ ولیدا غم بے ولیدو دلیوانو پشان یو چغ بے ولا اغدو فإنا راہون زیتا سروان ساریئی منگ در پس ما خام روانیو او چی ما ذکر جنازہ بے ولیدانو روحو فإنا غادون زیتا سو ما خام لاڑئی منگ در پس سبا روانیو تاسو لاڑئی منگ در پس روانیو وشوی دیو جنا یو شاعر ہوئی ما تعالی خستہ سبق را کئی خستہ پیغام را کئی سوئی او انسانا او غافل انسانا او بدبخت انسانا تزود من التقوى فإنك لا تدری اذا جن العلون هل تعیش الى الفجر
اوے غافل انسانا ځان له توخه واخلا د آخرت توخه واخلا د آخرت تیارې وکولې فإنک لا تدري تا ته معلومه نه ده اذا جن لیل شپه چې در منې راشي هل تعیش الی الفجر سبا پورې به ژوندې یا به مړې ځان له توخه واخلا غفلت کې مه پرېوځه بیا مخکې وایي او غافل انسانا او غفلت والا نوجوانا سوئی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر فکم من فتى اضحى وامسى ضائقا وقد نسجت اکفانه وهو لا يدري ډیر کرته ځوانان ډیر کرته نوجوانان اغو سارو ما خام کوي گپ شپ لګي ټیم پاس کوي الکه رمضان ته ګورا او نوجوانا ولې ټیم ضایع کوي وای دا روزه سلنډیږي نه دا روزه لنډو ما ډیر کرته نوجوانان اضحى و امسا ضائقا سارو ما خام کوي خاندي او خوشاله خوشاله او ترتیب پوری بازار کې روان دي ځان خسته کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم پس ربانه زخم لګي الله اکبر الله اکبر خبرې ټولې دي خوږې د مدینې د نبی مسلمه راولا پزان کی طریقې د نبی ادی بنوګدا خبره ده خو صوفیو اناسو نیمه ګره خریلې وا نیمه پاتې وا لری نه کس لاړ ملاقات لا عبادت والے ملاقات کوم هغه چې یو کته و د الله بندا دومره لری سفر مې وکا او ستا بارک یو ملاقات لا او دعاګانو لا وظیفو لا او تګیره خړای هغه د مخې نه سوی وی زه خو ګیره خریما خو د مسلمان زړه نه دردوم نن دا ورته عجیبه خبره وکړه وی نور د چا زړه نه دردای بغیر د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تا د نبی علیہ السلام پس ربانی زخم کئی نبی علیہ السلام زړه دردای چې ګیره خړای هغه هم د الله والا هغه کوم عنابتو دا خبر اوریدلو او بیهوش را پریوته او چې هوش کې راغی وی او د الله بندا تعالی دی الله لوی اجر درکې تا خو زما دماغ کولا وکړل تا خو زه په مسله پوکړم ما دا خیالو چې ګیره خړل دومره جرم نه دی او بل مسلمان زړه دردول جرم دی حالانکہ تمرا جرم کے زم مبتلا ہوما وید اچھا زڑنا دردائے بغیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا اللہ اکبر توبہ وقت کلا نوجوان پا بازار کے روان دے گپ شپ لگئی وقد نسجت اکفانو وهو لا يدري د دې نوجوان کفن ګنډل شوی دی دی بازار ته راغلی دی ټاکوټ ته راغلی دی کفن رسېدلی دی او دا نوجوان خبر نه دی سات اعلان کیږي فلان کې مړ شو فلان کې وفات شو فلان کې ډیم به جنازه ابیا مخ کی ہوئی اللہ اکبر وکم من عروس زینوها لزوجها وكم من عروس زينوها لزوجها وقد قبضت ارواحهم ليلة القدر ډیر کرته ناوګانی هغه تیارول کیږي لپاره د خپل خوندانو تیارې شروع دي نیټه خدا وړوکی اختر میاش نیټه دا لوی اختر میاش نیټه دا او دا فلان کې ټیم نیټه خل شوی دا الله په نسبنه ليلة القدر پشپ کې دا لیک شوی دی چې د دې ناوې ملاقات د خپل خوند سره نشته زینوا لزوجها او شاه اشرف علی تانی رحم الله کتاب لیکل دی بشت زیور جنت کاله او پکې چې خبره کوي نو پختو کې وي اے زما مهندو خیندو اردو کې وي اے میری ماں اور بہنو دا یولسی حصے کتاب شاہ صاحب لیکل دی دا چالا دا زنانولا او پدی مطلب لیکل دی بشت زیور
او د جنت کاله ته چمړ شوي ستا د ګوتې د سرو زرو تا سره نه پریدي ستا چې د پوزټ کې د سرو زرو تا سره نه پریدي دا به پاتې شي ولی دا کتاب از د کائنات بنسان پوکای ولنا عمل په ولنا کوي چې دا د جنت کاله دا ځان سره آخرت ته یوسي الله اکبر الله اکبر وقد قبضت ارواحهم ليله القدر او بیا غ شاعر وی وکم من صغار يرتجى طول عمرهم وقد ادخلت اجسادهم ظلمت القبر ډیر واړه بچی ګولونا مور پلار خوشاليږي نیانی که خوشاليږي چې دا واړه بچی دا بغړ شي د دو عمر بوګودي مونږ له به فایده کې راشي زمون خدمتونه به وکي الله په نظمنه د دو عمر لنډه د دو دا خسته جوزا دا ګولونا دا خاور تر روان دي نه مور ته پتا نه پلار ته پتا نه نیا ته پتا نه نیکه ته پتا او دې خوشاليږي الله اکبر او بیاوی وکم من صحیح مات من غیر اللہ وکم من صحیح مات من غیر اللہ حدیث کی راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کنت نحیتکم عن زیارت القبور الا فزوروا مخکما د قبر د زیارت نه منع کړی وای اوس مزما اجازت درتا قبر زیارت لزای مقبره تزای ولی دی قبر زیارت سرا اخرت یادیږي د دنیا مینه کمیږي هو نوجوانانو د خپل صحت اندازه لګوي د خپل د معجم د صحت او دروغوالي اندازه لګوي نو هسپتال ته لاړ شي چې هلته ستاسو شان څنګه نوجوانان پراته دي د چا زړه ختم د چا ګردې فیل څوک جاړي چا ویر سات لمري سات لزن کدن الله اکبر وکم من صحیح مات من غیر الله ډیر کرته واړه بچ روغ جوړ مرشي بغیر د بیمارای نه هغه فلان کې مړ شو یا سړی لږ مخکې ما سره خبرې کړې دي هغه فلان کې مړ شو وی ما سره چې ګاډي کې یو ځای راغی اقه چې ګاډي کې یو ځای راغی اقه چې تا سره خبرې کړې دي هغه وفات دی وکم من سقیم عاشین من الدار ډیر بوډاګان مشران هغه ډیر زمانہ ژوند دی نسی لاړل زامن لاړل الواد لاړل هغه په دنیا باندې ناستی الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر بل شاعر دې ماتا ویخی ماتا ویخی سوئی ماتا توئی او غافل انسانا ډیر په غفلت کې رواني قرآن دی واورید رمضان کې قرآن دی واورید ځان نه تاسو کا چې څومره ما په دې عمل کړی دی ابراہیم نے ادم رحم اللہ نہ چاہتا پوس کھڑے ہو جی مونگ دعاگانی کو قبلی کی نا ابراہیم ابن ادم رحم اللہ یو لس خبری کڑی دی یو پا کدائی کڑوا چی تاسو قرآن ولوست او پا قرآن منی عمل نکوائے زکا دعا منظوری گنا دا بل شاعر ماتا ویخی سوئی ستنقلک المنایا عن دیارک ویبدلک الردا دارم بدارک او غافل انسانا او پا غفلت کی پریوتی انسانا اللہ کور کی ناسے بی بی دی ناس صدا بچی دی ناستی مور او پلار او خوشالی او تبابات کور کے ناسے او انسانا ستنقلک المنایا عن دیارک ویبدلک الردا دارم بدارک مرگے بدی روالی او دا دی آباد کور نبدی روالی شڑ کور تبدی گزار کی او غافل انسانا تالا ولی قبر ارشو او غافل انسانا تالا مرگ ولی ارشو آباد کور نبتا شڑ کور کی گزار کی
او بیا مخکی وی وتترک ما عنیت به زمانا پری بدی آغسو چه ټول مرد پیزان وجلیو دا پولا چاو لیوا دا دیوال چاو لیو دا کور چا جو کڑیو دا کار چا کڑیو دا زمانی کدی اللہ بخی اگر ضرور سڑیو دا داغد لاس دیوال لے دا داغد لاس بنیاد دے وتترک ما عنیت به زمانا ویبدلک من غناک الى افتقارک ټول مرد چې بملا ما تکړوا هغه به پریدي او مالدارای نه با غریبای ته لاړ شي د خاورو کور ته به لاړ شي بیا مخکې وی ودود القبر فی عینک ترعی وترعى عین غیرک فی دیارک ہاں قبر کی ستا پسترگو کی با چنج غڑی گی دا قبر او ستا پا کور کے دا خلق سترگی بغڑی گی اللہ اکبر علی صاحب در رضی اللہ تعالیٰ عنہ مقبری خواہ کی ولار دے او یو عجیب الفاظ ویلی دے ماشاءاللہ علی صاحب ہوئی السلام علیکم یا اہل القبور او دا قبر نوالو پتاسو دے سلامی سلام مانا دل تصدا تاسو دے اللہ عذاب نہ بچ کی تکلیفون نہ دے اللہ تاسو بچ کی او ورپسی ہوئی سا خبری علی صاحب اکڑی او د مقبری والو زما د زړه او دړ دی او دړ خبره درته کوم علي صاحب وی او د مقبری والو اما دیارکم فقد سکنت واما اموالکم فقد قسمت واما ازواجکم فقد نکحت او د مقبری والو ستاسو مالونه خلق ویش کړل تقسیم کرل د تاسو نرستو او ستاسو کورونو کی خلق پاتی کیگی او ستاسو بیبیانو سرا خلقو نکاونا اکرل ستاسو کارگزاری ما سر دعوا چکو مماو تاستو بیان کرا ند معلومه چه زمونگا کارگزاری د مرگ نرستو آخوا چه سبا کیگی مونگ سرا سحالات بئی اللہ اکبر زکا قرآن ہوئی فلا تغرنکم الحیات الدنیا او تو دنیا جن تاسو دوکا نکی ولا یغرنکم باللہ الغرور دا دوکا باز شیطان دوکا ورکی نوجوان تسوئی زاننا دے شیخ جو کرے دے تحجد پکی کیا اشراق پکی کیا تلاوت پکی کیا را بچ ٹیما بڑا بشیا تبلیغو نبو مو کیا تلاوتو نبو کیا نفلو نبو کیا سزان نا دے شیخ جو کرے ادھے نوجوانانو کی مزنی اغلب خان دی ورسارا ادھے دا اس نا شیخ جوڑ شو اللہ ولا یغرنکم باللہ الغرور دوکا نکی تاثرار اللہ مبارکی دوکا باز شیطان سرکاری دفتروں کی دکانوں کی او خبر لکلی تاسو بھی نائے بر لکلی دی خبردار کیمرے کی آنکھ دیکھ رہی ہے سمطلب دے خیال کوا کیمرے کی آنکھ دیکھ رہی ہے وہ اللہ دیکھ رہا ہے اللہ دیکھ رہا ہے مکی زمونیو مرگری دا مضمون چھیڑ کا پماتا سیکورٹی مقرر دا اللہ رب العزت زمکا سبا بگوئی کئی لاسونا بگوئی کئی خپی بگوئی کئی او فرشتی لکل کئی لگیا دی آگا گوئی دا علاوہ دا دینا زماستا سرمن بگوئی کئی دی سیکورٹائینا کسوک زان خلاصول شي نو بس هغه دی گناہ کوي هغه دی جرم کوي او کدی نه خلاصیدل ګران دی نن سوچو کا ابو الایات مالسته او ان شیطان لکم عدو شیطان سازو دشمن دی دے په دشمنه ہونا سای شیطان کار سره ځان لړل زیاتوي انما يدعو حزبه ليكونوا من اصحاب السعير دیکھ بل ڈل ازان لا زیادتی چه جہنم والا خلق زیاد چی جہنم تبوزی حدیث میں لوگ سے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی غور پتاسو کیا گا دے چه قرآن ازدکی او بلتا خی الحمدللہ دا دیر خستہ مجلس دے دیر خستہ او دیر اخیری دیر چم دے دا وسیعتونو دا نصیحتونو او دا راتون کی زندگی دا زمان علماء دا پارا ہدایات درس بسنگا کئے بیان بسنگا کئے امیان بسنگا پو کئے تقوی پرزگاری اخلاص الحمدللہ دا طول زمان استاذ کی اللہ رب العزت دا صفتون ایخی دی اللہ دے اگو علم عمر کی برکت واچی انشاءاللہ اگو برازی او تفصیلی ختم انشاءاللہ کی گی وآخر دعوانا ان الحمدللہ